زمیں میلی نہیں ہوتی، زمن میلا نہیں ہوتا، زمیں میلی نہیں ہوتی، زمن میلا نہیں ہوتا، محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا، زمیں میلی نہیں ہوتی، زمن میلا نہیں ہوتا، محبت کملی والے سے وہ جذبہ ہے سنو لوگو، محبت کملی والے سے وہ جذبہ ہے سنو لوگو، یہ جس من میں سما جائے وہ من میلا نہیں ہوتا، زمیں میلی نہیں ہوتی، زمن میلا نہیں ہوتا، زمیں میلی نہیں ہوتی، زمن میلا نہیں ہوتا، گلوں کو چوم لیتے سحر نم شب نمی قطرے، گلوں کو چوم لیتے ہیں سحر نم شب نمی قطرے، نبی کی نعت سن لے تو چمن میلا نہیں ہوتا، زمیں میلی نہیں ہوتی، زمن میلا نہیں ہوتا، زمیں میلی نہیں ہوتی، زمن میلا نہیں ہوتا، جو نام مصطفیٰ چومے نہیں دکھتی کبھی آنکھیں، جو نام مصطفیٰ چومے نہیں دکھتی کبھی آنکھیں، پہن لے پیار جو ان کا بدن میلا نہیں ہوتا، زمیں میلی نہیں ہوتی، زمن میلا نہیں ہوتا، زمیں میلی نہیں ہوتی، زمن میلا نہیں ہوتا، محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا، منازع تو نہیں فن پر مگر ناصر یہ دعویٰ ہے، منازع تو نہیں فن پر مگر ناصر یہ دعویٰ ہے، ثنائی مصطفیٰ چومے کفن میلا نہیں ہوتا، زمیں میلی نہیں ہوتی، زمن میلا نہیں ہوتا، زمیں میلی نہیں ہوتی، زمن میلا نہیں ہوتا۔ نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، انا نحن نزلنا الذكر وانا له لحافظون، صدق الله العظيم۔ ضرور شریف ہوا اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم علیہ۔ قرآن شریف آیات مبارکہ ما ذکر کا انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون، اللہ پاک ارشاد مبارک تے چې دا قرآن شریف مونږ نازل کړی او د حفاظت په مونږ پخپله کوو، چې څنګه د پاکستان یا د نور ممالکو دغه ترتیب وي چې د هغې حفاظت دپاره پوج ودرېږي، د هغې حفاظت کوي او د هغې د سرحداتو د هغې د هر قسم
حفاظت دپاره هغې تکلیفونه برداشت کوي او د هغې حفاظت په خپله ذمې اخیستې وي. وزیر اعظم په هغې باندې خپل دغه مقرر کړی وي. همدقه شان دا کم طلبه کرام، دا مدارس، علما کرام، دا کم چې خدمتګاران دي د دین د احادیثو، نو دا د الله پاک دا حفاظت والا ګرځولي دي. د دې په ذریعې سره د قرآن شریف حفاظت کوي، دا یو ذریعه ده. نو دی کې ستاسو د ماشومان دا مدارس، زمونږ دا مدرسه، دغه شان نور مدارس، علما کرام په دې کې شامل دي. نو دې سره خصوصا د الله پاک د پیغمبر علیه السلام ډېر مینه محبت وي، ډېر زیات مینه محبت دې سره ساتي. نو مونږ دا نن پروګرام د دې حوالې سره چې مخکې څنګه معظم او ډېر ښکلي ترتیب سره زمونږ مدرسه وچلېده، مزید دا میټینګ دا ناسته د دې باندې مونږ شروع کړو چې مزید به نور څنګه طریقې دې له ورکوو او نوې کم دغه چې را روان دی ترتیب په نورو مدارسو کې، بهر مدارسو کې کم مشرانو موږ د ترتیب ښودلی دی، هغه ترتیب به مونږ څنګه دلته اپناوو او زمونږ دا نوې نسل لا به مونږ څنګه هغې سره مخامخ کوو. مخکې مدارسو کې به صرف دغه ترتیب و چې قرآن به یاد کو، بس په ناظره به دې وي، بس دغه به دغه یا په حفظ وکړو. اوس په مدارسو کې هغه مدرسه به کامیابه چې کومه مدرسه په هغې کې د تجوید د قواعدو سره سره قرآن شریف هر ماشوم ته آیاتن یاد وي. نن سبا داسې دور دی، د هر یو ماشوم چې د تجوید هر یو قواعد هغه ته یاد وي، هغه داسې تلاوت وکړي چې سړی ته خوند او لذت حاصل کړي، زړه مطمئن شي. نو دغه مدرسې دا ترتیب مونږ شروع کړی دی. نو په دې کې ستاسو مدد مونږ